د خپل زوی د فاتحې لپاره لاسونه پورته کوونکی نور دات خان د دا بشر دوستی یو نوو مثال قائم کړ د زوی جواد خان خنزیته پرلار د ایوي ټرافیکي پیخي پرمحل عمل شو په دغه سی یو ډیر دردوونکی او احساساتي وضعیت کې د زوی د انصافي مړيني د درد مقابله په انساني خدمت وکړي مينه سوچا کې بھائی اب میرا بیٹا تو اب مر گیا ہے لیکن دنیا میں ہزارو بیٹے اور ایسے ہیں نو کو بہت <applause> مسئلہ ہے تکلیف ہے معافی کر وکڑ چیزوی خو می مل شوای لیکن پناړی کې داسې زرګون اولادونه نشته چې خلکو ته علاج لوی استون زده زکه د بدن غړې نه مندل کیږي کی. ما پری کړه وکړه چې د هغه د بدن غړې پر خلکو و وی شم او لومړی مقام ور کړم د هغه هیلوه کله چې هغه تیر کال دویم نمر شو نو ماته ویل چې پلار جان سبب زل لومړی مقام غټم دنیا میں فرسٹ پوزیشن پر لے آئے اس کا یہ خواہش تھا کیو کې بدلی مرتبه یې exame کې سیکنډ پوزيشن پر راا تا مجھے وے بول را تا کی ابوجي اس اگلي سال میں فرسٹ پوزيشن پر آوغا ځړه ور مرمن د جواد موردا وای هله لري چې زوی تل په خو یاد شي د ټولن مشهور الله پاک غسته دې الله د جواد د قرباني قبول کړي او الله پاک دې کچې ډېر ټولو مسلمانانو په ځډونه کې داغه داغه ژوندۍ او سیګي داغه قرباني ټولو مردا پارا هغه کسان چې لمر غروسته د خپل بدن غړي اهدا کوي مړشيوي اهدا کوونکې بلل کیږي اوس پښتنه د چي د انسان لمر غروسته د هغه د بدن غړي څومره وخوالوي برین ډید مې اس طرح ہوتا چې اسکا دماغ و غیره کام و نه کوي تر اوسه کام چھوڑل لکه اسا دل کام کوي او د دې وجہ س د مغزي ملنی په صورت کې د دماغ فعالیت دريږي و زړه کار کوي له همدې قبل هغه غړي چې مونږی اخلو د ويني جریان لري تاخه خبره ده چې تر کله د ويني جریان وي هغه غړي استعمال دي لشي کله چې د کورنۍ مونږ ته د غړو درکولو رضایت خوښت نو هڅه وکړئ چې د وینې فشارې رقم نشي او پاملرنه نه وي مونږ د عملیاتو د عجل وډ سرپاډې ککې شو چې د دې ناروغ حالت همداسي پاتې شي مونږ د شپکو ساتونکو قاعده په لیکړه او د مغزیم لینی تصدیقو شو او د دا په ډاګه کړه چې دا د مغزیم لینی مریض ده او د وکول شي چې په قانوني توګه غړیا ده کرائیٹيريا ته اس په پورا اتر راځه چې هی برانډډ پیشنټه او هی ډیزیزډ ارګان ډونیشن کې لپاره لیګله او کار سکتاه ډونیټ کړی دا جواد خان مړيني د دیروسیدون کې موهبلات یو نوې ژوند ورکړ د لثیر کلونو راهسه د ګردود ناروغي له ملات د مرګ ژوند پر پوله پروتو موږه تو جذبات و ای میرا... او احساسات یې څه یې جو څه میرا زما احساسات او جذبي د سټیل کنه وې ژوند چې راکړل شو مونږ دا, دا غوډیر منندوي مونږ بل لاغي سره دورونو په سیر رشتہ و پالو او دعا بکو چې الله ای زوی ته جنت الفردوس کې ځای ورکړي د بیټي کلیه الله پاک جنت الفردوس عطا کړي د جواد د مور په لار لاړخه د هغه د بدن غړو احدا کول و انساني همدردي د محبت لا د کورنې غړو ته نوې روحي ورکړي حمار ازما دو... پختور کیسه <زما> ده پلار له غې سره سمې نه خور کچېزه <كش> <زما> لداسه پېخ سره مخشه معلوماته د چارتیا شو 19 به خپل بدن غړي هم اهد کړم تر سو د نور په درد خوړل شي <مارا> د جواد کورنۍ چې د انسانيت د خدمت نوې لارې پران استووي غوړي د غړو د ورکړې پاړه د شوخه خلکو ذہنیت بدل کړي سر بیره پر دی د جواد خان پلا ورو نکه هم وصیت کړي چې د هغوی لمړنی ورثه به د خپل بدن غړي اهده کړي مېره بجو نو جو فیصله کیا ہے میں اس پہ فخر کرتا ہوں اور اس کا ترید کرتا ہوں اور سب ټول مسلمانانو او په ځانګړي توګه پښتنو ورونو ته دا پیغام ورکوم چې زمونږ غیر بچنه لدغه سي ټکرونو سره مخامخ کیږي چې بیا په ااي سي يو کې خپل هوش هم له لاسه ورکړي <تصور> <تصور> اوس پریکړه شي چې د غړو د پیوندولو دا واټ به د جواد خان پونوم کیږي سربېره پر دې د انساني بدن د غړو د ورکړې په برخه کی کې دا کیس په امه صدها د امه په حواله پارا ای وخه بیلګه ده